پټ پنات دا شلاق دا مانا کلاست دا مانا پا ما باندی جوڑ کرلا تاسو دا کوس پریکڑ زامنو ونی ماستا سو مور زام دا ٹیٹا کرلا کستا سو خور می زام دا ٹیٹا کرلا کستا سو دا مور سر پریوتا ایما یعنی اخزان دا پت سنوری کرلا دا ما با سورانا ما تا خواهی کنزل ما کال دا پاس کورونه ما با ودی پا ما با دا توپان دولی و کورونه دا پاس کورونه دا کورونه دونه نیسا چې دا کورونه دي لپاسه دا په موږ به دي غریب یتیم باندې دا کلاس جوړو ودی ودی زه د چا مور خود لنګ کړی زه چا په مور پسې خو نیم تلی چا په خور پسې نیم تلی قلارې ځان له قلارې ځان له راووتم په چاکر باندې اته دا هغه چې دا هغه ځای نه شومه چې ته زما نه کلاس تم دی ا بیا به کونه پنا کېته پنه چې کوم پنا کړل هغه چا په نه مخونه مم پړ دل دي چا بي ما بي نه چا بو شي مم وني اگر ته بس نه بس نه وني مور په پنه کې مې نه پنه پنه کوله دا هغه ته کوم څه نه شاده شاده کیږي بس یو څه څه وایا ایکادو